بعض وخت دا نشین زما ډېر خوښي قسم په خدای. مولانا بجګر صاحب رحمت الله علیه وسلم وی کله مې زړه غواړي چې چر شروع کړم، وې دې چر زره دا سادهګي چې وګورم، دا صداقت وګورم، وې چې خپل چر شروع کړم. خشه نه ده، خراب شه ده، نشه ده، نشه ارسیز خراب ده. خو بعضی وخت یو انسان کې واجبہ صفتی نو به سره هغه ته منسوب ده، دا هغه خپل صفت وي، نیک عمل وي، خدای پاک خلی تخی خبر راولي، عاجزی خلی تراولي. دی وجنا ما یو واقعا بیان کړی و، مرګری ورته مولوی شه بیا واقعا بیان کړه، ما یو ځل بیان شي بس دا ډیر ده. یو عیسائی په لار روانو، بس دغه د پرې وتره دا بټوا نو باغی کې روپۍ وي، کاغذونه مو پکې. عیسائی لاړو دو چرسه ناسی چرس کی چوي قتل لگا بټورا پرې وتله، اب بټوي راواغستاو په دلاره خو د یو کس تیر شوی، عیسائی تیر شوی، بل څنګه تیر شوی، اب بټوي راواغستاو کی خدای زنګون لاندې. عیسائی لاړو سبا بیا راغه په دلار باندې خفه ده، د ملګری تپوس کې دا کسان چې خیر خوده ولې خپای ورته وای اے د خدای بندگانو تپوس مکوي معنا بیګا بټو ګرځیدلې دا یا دور زلام دی مان بټو پری وتلی دا کچا دا بټو راکړلا زب ورته انعام ورکما. ورته وای اے د خدای بندا دا بټو استاد بټو کولاو کړه. ورته وای بټو خو زما دا تاسو دا کولاو کړي نوا. ورته وای مونږ کولاو کړه، وای پدې کې تاسو پیسې اونلیدلې، وای مونږ اولیدلا چې ټوله بټو ډکلا. ورته وای تاسو خو اسم نشیانی، تاسو ولې دې بټو نه پیسې وانه غستلې. هغه دواړه مرګري ورته گویا شو. ورته وای د خدای بندا ته سید عیسی علیہ السلام امتی، ز محمدی ما د جناب محمد رسول الله امتی ما. ورځ د قیامت چې کله راشي ستا عیسی علیہ الصلوۃ والسلام را رواني، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ودریږي، ورته وی اے محمد رسول الله ستا امتی زما د امتی نغلا کړي دا. زن غواړم چې په ورځ د قیامت باندې زما نبی ستا د نبی لاندې سترګې ټیټې راشي. عیسی ورته وی ته خو یو نشي انسان و د ستاسې د خلقو د علماو بس شان وي. ورته وی زموږ علما داسې خلق دي چې چاته دعا وغواړي دعای الله قبلي. دا عیسی په منډه باندې روان دی، ویل دل جمعات یو عالم ناس دی. ورته وی اے د خدای بنده ما ته ایمان کلمه وایا، دعا را ته وغواړه چې رب العالمین می سابق گناهونه معاف کی. آغا عالم دین ورته لاسونه برکړل، یا الہ العالمین یا الله دا عیسی علیہ الصلوۃ والسلام امتی دے، یا الله دته خدای ایمان نصیب کا او د چا په واسطه چې دربار تراغه، یا الله هغه په جنت کې خپل ګوانډې وګرځوا. مولا را لګلې نو خدای مولا که تبلیغی را لګلې تبلیغی، که پیر صاحب را لګلې پیر صاحب، که مولوی صاحب را لګلې مولوی صاحب، که چارا لګلې خدایا دا عیسیم ایمان باندې مشرف کا، او چې چارا لګلې خدایا هغه خلق په جنت کې خپل ګوانډین وګرځوا. مستجاب الدعوات ته د دوړو ملګرو وای د شپې ځان سره فیصله وکړه چې یاره دا خو ډېر بدرنګ عمل دی چې د نبی علیہ السلام ټول امتیان را رواني په خله باندې ذکرې په خله د الله خبرې او زمونږ د خله نه بیا دغه سیزینو دا خو ډېره بې وفایي دی. نبی علیہ السلام راته نه ګوري، راځه مړه ملګریا چې په دې شپه کې ورته توبه وباسو. مانا بس شپه کې دواړه ملګري کېناستل، یاره نو قسم مې دې په خدای د دې بعضې امیانو جړه زاو د خدای راستی په منبر د مصطفی علیه السلام ناستم، قسم درته خورم د دې بعضې امینه دا خپل ځان لوګې کم نو بیا هم کمه ده. داسې جاړي داسې جاړي، دا ښایسته سترګې، دا ښایسته اننګي، دا په اوښکو باندې لامده کی. او زما د خدای په ذات قسم وي دو اوښکې الله
د دې بدله خدای خپل ډایرک ور کوي یو د مظلوم اوخکا او یو د ګناه باندې د خپېمانه بنده اوخکا چې ګناه وکي او به خپېمانه نو دا اوخ کې به الله ته ډېرې ګراني د دې قدر او قیامت د الله نه ما سوا بل چا سره یو الله سره دی راځي چې دی الله سره دوستانه وکړو ډېر مهربان رب دی دواړه ملګري ورته سوي یا الہ العالمین یا الله اے پروردگار یو خبر باندې د عیسی راستنی دل مونږ ته یا الله مونږ سره ملاوي دل یا الله د حشر میدان کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام غیرت را باندې دومره زور کو یا الله چې مونږ ستا نبی لاندې سترګې را وستل نه غوښتل نو یا الله مونږ داغه پیغمبر امتیان یو یا الہ العالمین زمونږ درته توبه ده یا الله خدای زمونږ توبه قبول کا جلال الدین سویتی رحمت الله علیه لیکلی دی فرمایي وی عالم شپه کې خوب ګوري الله ورته فرمایي اے زما بندا لا شپلان کې لختی باندې دو کسان زما محبوبین پرات دي زما دوستان پرات دي لا شاوی ته غسل ورکا او جنازه ور باندې وکا پخپل لاس دفن کا او د هغه انسانانو جنازه کې څوک شریک شو الله وی ټول ته بخنه نصیب کړه دې چراغ دا مولانا صاحب ګوري د لختی په غاړه باندې دو کسان پرات دي لا وارثه خراب جامې او شلیدلې سورې جامې او هر سره خدای چې مړ شو مړه زمون غونډه کې شیخان زمون غونډه کې زما غونډه شیخان خدای چې ختم شو لوی ګندو ګن لري چې لاړه ختم شو لوی عالم دین راغی چې خدای ته ما ته الله ولې دو زما محبان او نیکان محبوبان مې مړ دي چې ویل دا دولا وارث پراته دي خدای پاک ته یا الله بس کوم یو عمل به کړي چې تا د دوی نوم په خپل محبوبینو کولی ګره دا کوم عمل به کړي دا کوم عمل چې تا الله دومره محبوب شو الله جل جلاله وې دی عالم باندې دی اولیاء او تکشف کیږي دی وته الله رب العالمین بعض وخت کې عبد الله ابن مبارک رحمت الله علیه د دې کسانو نو دله کشف کېدلو لوی شان الله ور کړي